په افغانستان کې اوس پینګره مولا دی بیا بیا کال عمر دی او هغه سوی تاسو هم دا واورې کلیوالو دا مې واورئ زما خو خوله تر غوږونو غوږونو راله کله کله خو یم چې د سره دې ممبر ته ونه خېژم چې زما په خپل عمل نشته د بل به پیسې عمل وي په هغې کې هغه ذکر کوي چې نن شلمه شپه ده د افغانستان دی جی وای شل شپې وشوې چې ما رسول الله مبارک خوب ته نه پرېږدي شل شپې وشوې چې رسول الله مبارک ما د شپې خوب ته نه پرېږدي یو شپه را دوې بجې زما امت خبر کا وای د دویمې شپې نه شروع شوې دی نه شلمه ورځ ده چې ما ته حضور وای چې زما امت ته ووایا چې زما امت ته په تاسو څه چلو شو تاسو ولې خدای نه حیا نه کوئ ولې زما نه حیا نه کوئ وای شل شپې وشوې رسول الله مبارک مې د شپې خوب ته نه پرېږدي